تنها صاحب رانه غوښتنه کړې وه چې درته تل سترګې په لارې مه ډاکټرې درته تل سترګې په لارې مه ډاکټرې موده وشوه د ډېر وخت په انتظار مه ډاکټرې درته تل سترګې په لارې مه ډاکټرې او د ډېر وخت په انتظار مه ډاکټرې دا ته چېرته وې له مانه ورکه شوې دا ته چېرته وې له مانه ورکه شوې موده وشوه ناقرارې مه ډاکټرې دا ته چېرته وې له مانه ورکه شوې او موده وشوه ناقرارې مه ډاکټرې ته غږ ستا خبرې مې د ځان نه لرې یوسې ته غږېږه زه خمارې مه ډاکټرې ستا خبرې مې د ځان نه لرې یوسې ته غږېږه زه خمارې مه ډاکټرې دې چپ طرف ته لږ د ولي لاندې مې لاس کېږده دې چپ طرف ته لږ د ولي لاندې مې لاس کېږده همدغه ځای مې درد کوي بیمارې مه ډاکټرې د توجه څخه مو ډېره ډېره مننه اندامونه مې خوږېږي سم چوري چوري یم ستا د غمونو پڼ تمام ورځ په سر ګرځوم الله خبر دی چې به یاد یم او که نه هغې ته الله خبر دی چې به یاد یم او که نه هغې ته د چا د لاسه چې ګریوان په ښکتر ګرځوم الله خبر دی چې به یاد یم او که نه هغې ته د چا د لاسه چې ګریوان په ښکتر ګرځوم خصید پښتون یم په خپل ثقافت سر ورکوم صدق صاحب حسیب پښتون یم په خپل ثقافت سر ورکوم په سر په کول او پوګه باندې صادر ګرځوم او ستا انتظار راته ډېر ګران پرېوته ستا انتظار راته ډېر ګران پرېوته په سر مې تندر د اسمان پرېوته دا ورخطا ورخطا ما پسې ده که نه په لاره دې پرېځوان پرېوته ستا انتظار راته ډېر ګران پرېوته په سر مې تندر د اسمان پرېوته دا ورخطا ورخطا ما پسې ده که نه په لاره دې پرېځوان پرېوته د خپل حرص او د لالچ په سبب د خپل حرص او د لالچ په سبب د خپل مقام نه اوس انسان پرېوته بېرته به مړ وجود کې ساه مې راشي که په سینه راته جانان پرېوته بېرته به مړ وجود کې ساه مې راشي که په سینه راته جانان پرېوته زما د سر په بدله کې وشو د یار دیدن راته ارزان پرېوته زما د سر په بدله کې وشو د یار دیدن راته ارزان پرېوته خصید به پا نشي تر عمره عمره که په نظر کې د خپل ځان پرېوته د بل غزل نه یو څو شعرونه د خپلې خرې ساه سره په جنګ یمه قسم د خپلې خرې ساه سره په جنګ یمه قسم دی او زه د زندګۍ نه دومره تنګ یمه قصبې که ته په عنبرینو زلفو یار کوې خو زه هم وږمه وږمه ځواني لرم لونګ یمه قسم که ته په عنبرینو زلفو یار کوې خو زه هم وږمه وږمه ځواني لرم لونګ یمه قسم دی د مینې برکت دی چې هر چا باندې ګران کړم د مینې برکت دی چې هر چا باندې ګران کړم زه ښکلې دومره نه یم بدرنګ یمه قسم دی د وخت هر یو مظلوم سره زه څنګ په څنګ ولاړ یم د وخت هر یو مظلوم سره زه څنګ په څنګ ولاړ یم د وخت هر یو ظالم سره په جنګ یم قسم دی د ځینو ځینو خلکو راله زړه د ځان نه موړ کړو د ځینو ځینو خلکو راله زړه د ځان نه موړ کړو د ځینو ځینو خلکو نه په څنګ یم قسم دی د ځینو ځینو خلکو راله زړه د ځان نه موړ کړو د ځینو ځینو خلکو نه په څنګ یم قسم دی د وخت د رنګ مخې ته دیوال غوندې ولاړ یم صدق صاحب د وخت د رنګ مخې ته دیوال غوندې ولاړ یم پښتون یم د خوشحال د تورې شلنګ یم قسم دی که ماته دې راوکتل نشه بسې حسیبه که ماته دې راوکتل نشه بسې حسیبه کوکنار یم شراب یم او بنګ یم قسم هر چا چې په ژوندون کې د زړه درد لیدلی نه وي هر چا چې په ژوندون کې د زړه درد لیدلی نه وي هغه بیا د دردمنو له سلګۍ نه څه خبره دی هر چا چې په ژوندون کې د زړه درد لیدلی نه وي هغه بیا د دردمنو له سلګۍ نه څه خبره دی او ملا صاحب وایي ملا صاحب د جنت د سپینو حورو کړولی خدای بیا د پیمخو د کوکۍ نه څه خبره دی بخښنه غواړم وایي یو دوه شعرونه دي چې د کور نیازبینه ده او د چا ورباندې غږ نشته دی د کور نیازبینه ده د چا ورباندې غږ نشته دی په
په سر یې غم نشته غرمې پورې ویده خوب وي او ملا د هغې غنمرنګې تعریف داسې وکړه دولتزی صاحب وایي ملا د هغې غنمرنګې تعریف داسې وکړه د جنت خټه ده حلوا ده نو خوږه خو به وي وایي ملا د هغې غنمرنګې تعریف داسې وکړه د جنت خټه ده حلوا ده نو خوږه خو